أهل الفضل والعدالة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. محترم نننی جمعه باندې هغه د محمود غزنوي بادشاه چې کوم د تاریخ اسلام یو عظیم مجاهد، د تاریخ اسلام یو عظیم شهسوار، د تاریخ اسلام یو عظیم فاتح، د تاریخ اسلام یو عظیم ولی هغه تیر شوی د یو بادشاه د هغه یو واقعه چې هغه عمومي طور هغه مشهوره هم ده، هغه واقعې هغه تاسو ته بیانول مقصود دي او دغه واقعې نه څه اسباب څه نتایج هغه علماو راویستلي دي، هغه ستاسو په مخ کې هغه وړاندې کوم.
نو دا بعضې خلکو ته چې دی نو هغه دا ملکه حاصلېږي او د مثنوي شریف د تصوف په میدان کې هغه هم لوی حیثیت دی اهل تصوف والا هغه دغه مثنوي شریف هغه چې دی نو هغه باقاعده بعضې خانقاهانو کې خانقاګانو کې هغه تدریسا هغه پړاویږي حضرت حاجی امداد الله مهاجر مکی رحمه الله په خانقاه کې باقاعده د دې درس پکېدلو او فقهاو باقاعده تصوف والا هغه په دې باندې بیا شروحات هم لیکلي دي مولانا اشرف علي تنویر رحمه الله کلید مثنوي په نوم باندې تقریبا 22 یا 24 جلدو کې په دې باندې شرح لیکلي ده او دغه رنګې د کراچۍ حضرت حکیم اختر صاحب رحمه الله تعالی هغه هم په دې باندې معارف مثنوي په نوم باندې هغه یو آسان شرح هغه لیکلي ده دا ډېر مفید کتاب دی مثنوي شریف چې د دې د تصوف سره هغه انتهایی گهره تعلق دی هر مسلمان هغه پکار دی چې دې باندې ځان څه نه پوهه کې هغه واقعات وګوري او د هغې نه هغه کوم نتیجې راوځي په هغې باندې هغه عمل وکړي د هغه مثال په ذریعې چې هغه کوم واقعه بیان کړي د هغې نه کوم نتیجه راوباسي د انسان د عمل کول چې دی هغه اسانېږي په هغې سره عمل طرف ته د هغه شوق او رغبت پیدا کېږي لکه دغه یو واقعه چې نن هغه زمونږ د بیان هغه موضوع ده هغه د محمود غزنوي سلطان محمود غزنوي رحمه الله د هغه واقعه ذکر کړې ده محمود غزنوي رحمه الله عادت دا و چې کله کله به د شپې شاهي لباس به هغه وایستلو او عام د خلکو لباس به واغوستلو او د شپې په تیاره کې به بهر ته راووتلو او رعایا کې به چې دی هغه چکر وهلو ګرځېدو به چې زما رعایا هغه زه په عام لباس کې وګورم په څه حالاتو کې دي او هر حاکم له چې دی هغه پکار دی چې دی خپل رعایا تپوس وکړي چې زما رعایا هغه په څه حالاتو کې دي زما رعایا ته څه تکلیف خو نشته دی ځکه عمر رضی الله تعالی عنه به فرمایل وایي که د دریای فرات په یا د دریای دجله په غاړه باندې هغه یو سپی د تندې نه مري نو الله پاک
ته وایي ستا هنر څه دی؟ هغه وایي زما هنر دا دی چې یو مضبوط دیوال وي، که هر څومره مضبوط جوړ شوی زه به دغې دیوال کې چې دی نو هغه نقب چې دی نو هغه په اسانۍ سره کولی شم سوراخ په اسانۍ سره کولی شم دغه دیوال سوری کوم او دننه پکې ننوځم. هغه وایي چې په غلا کې هم اهم څیز دغه دی چې دا مونږ ته په کار ورسي. پنځم ته وایي ستا څه هنر دی؟ هغه وایي زما هنر دا دی چې یو دنګ دیوال دی او په هغه دنګ دیوال باندې زه یو رسۍ ور وغورځوم هلته چې دی نو هغه اړم کوم او په دغې باندې په دې رسۍ باندې زه بره چې دی نو هر څومره دنګ دیوال زه ختلی شم. ټول ویل که دا خو هم ډېر اهم هنر دی، په غلا کې ډېر په کار راځي. اوس دې ټولو چې دی نو محمود غزنوي رحمه الله ته وکتل، پېژندو خو نو هغه وایي چې دا هم زموږ ملګری دی چلګي. ویل لکه ستا څه هنر دی؟ ته چې ناست یې زموږ سره موږ خو ډاکې لرو، ستا څه هنر دی؟ که ستا څه هنر وي چې ستا له ځان سره ووځو. هغه وایي زما ډېر ښه هنر دی، زما ډېر ښه هنر دی. زما هنر دا دی چې خپله ګیره یې داسې ونیو، وایي زما دا ګیره دا چې کله د رحم د وجې نه چې دی هغه داسې وخوځېږي نو چې یو سړی دی په هغه باندې د پانسۍ سزا ختلې ده، نو چې زما دا ګیره د رحم د وجې نه وخوځېده نو هغه د پانسۍ د سزا نه چې دی هغه بچ کېږي. نو دغه د محمود غزنوي رحمه الله دا هنر هغه مثنوي کې مولانا رومي رحمه الله هغه په دې اشعارو کې هغه ذکر کړی دی. مجرما را چوب جلادا دهن، مجرما را چوب جلادا دهن، چوب جنبس ریشی من ایشا رهن. وایي زما هنر دا دی چې کله یو کس باندې د پانسۍ سزا ختلې وي، چوب جنبس ریشی من ایشا دهن، وایي زما دا ګیره چې کله د رحم د وجې نه وخوځېږي نو هغه ته خلاصۍ چې دی نو هغه میلاوېږي د پانسۍ د هغې جلاد نه چې دی نو هغه دی خلاصېږي. هغه ډاکوانو چې کله دا واورېدل ډاکه وایي ستاسو د نور یو بل ته یې وایي چې زموږ دا هنر خو ښه دي خو دا صرف په غلا کې په کار راځي. وایي د دې کس دا هنر چې دی دا چې کله مونږ
بیا چې کله هغه منډه کړه جوده ورسره هم ور منډه کړه وایي کېدای شي دا خرمې په رښتیا تقسیمېږي چېرته کې نو دومره د هغه هیرس و چې خبره یو دروغ د ځانه جوړه کړه او بیا یې پکې منډې وکړې وایي کېدای شي دا په رښتیا شي دومره د هغه هیرس و دومره د دغې ډاکوانې هغه هرس راغستلی و چې هغه هنر والا کس ورته ووایي کوم چې د دې سره روان و وایي لکه داسې پې وایي چې ستاسو سره باچا روان دی هغه ورته یې مړه ته لیونی شوی سړی پوهېږي نو خو د ځان د دې خبره راکړې وه چې زه د سپو په خبرو پوهېږم او ځان د دې کار راکړی دی سړی زموږ سره باچا څه کوي بهرحال دې لاړل دیوال سورې کول چې د چا کار و هغه دیوال سورې کړو بل چې دی نو په دیوال وختو لاړل بیا چې کله دننه لاړل محل ته یو ته چې خزانه معلومه وه نو هغه د بوی په ذریعې سره خزانه معلومه کړه چې په دې ځای کې ده هغه لاړل ټولې چې دی نو خزانه راواغېستله او رای وړه هغې تقسیم کړه هر یو خپله حصه واغېستله او کورونو ته لاړل محمود غزنوي مثلا د څه ځای پورې لاړو چې کورونه وغیره وله معلوم دي چې کله کورونو ته لاړل محمود غزنوي له دې حصه ورکړې وه دی راغی واپس خپل محل ته کله چې سهار شو دربار ولګېدو محمود غزنوي فوجیان ولېږل فوج یې ولېږو لاړ شئ هغه پنځه کسان پلانکې راولېږه هغه یې راوستل تاسو بېګا چې دی نه هغه شاهي خزانه پټه کړې ده هغه لوټ مار هغه مال به ورسره په هغه ټایم پورې لا پروت و هغه لوده و چې دې پسې لاړل هغه یې راونیول دا تاسو غلا کړې ده او سزا یې چې دی نه هغه وخېجوله چې ستاسو دپاره به سزا یې موت وي د مرګ سزا یې پې وخېجولې چې دا ټول پانسي کوي قتل یې کوي ټول ډېر زیات خفه دي یو کس چې دی هغه د هغه په مخ باندې رحمتګان اثرات نشته دی د هغه په مخ باندې هغه د اطمینان هغه اثرات پراته دي او دا هغه کس و چې دی وایي زه کله د شپې څوک ووینم نو د ورځې یې پېژنم نو دی محمود غزنوي رحمه الله ته ګوري او د ده په مخ باندې هغه د اطمینان اثرات دي دغه ټول چې کله روان کړل نو کله چې پانسۍ تختې ته خېژئ دغه یو کس اواز وکړو وایي باچا سلامت یو خبره کړو وایي ته خو زموږ سره بېګا وې نو په دغې غلا کې
دی بیا بچ شي. او دویم سبق د دې نه دا حاصلېږي چې دغه بادشاه هغه دې لیدلي وو، د شپې لیدلي وو، د ورځې چې کوم راټینګ کړل نو هم په دغې باندې راټینګ کړل. او د دې بادشاه د شپې دې ته څه ونه وې، د شپې ورسره دي، دغه ډاکوان دې غلا کوي، بادشاه ورسره دی، څه ورته نه وایي. غلا لاړل، څه ورته نه وایي، غلا وشوه واپس رالل، ثابته شپه تېره شوه، څه ورته نه وایي. خو چې کله سبا له دربار ولګېدو نو بیا ورته چې دی هغه کسان یې پسې ولېږل او بیا یې راوستل. نو په کم ټایم کې راټینګ کړل چې کله دربار ولګېدو، د شپې یې هم پېژندل چې دا غلان دي، خو راوی نه نیول، چې کله دربار ولګېدو بیا یې راونیول. نو ګوره مولانا رومي رحم الله فرمایي چې الله پاک هر وخت مونږ ویني، الله پاک هر وخت زمونږ په اعمالو باندې هغه عالم دی، پوهه دی چې پلانکې باندې څه ګناه کوي، پلانکې څه ګناه کوي، څوک شرک کوي، څوک کفر کوي، څوک ګناه کوي، څوک لوی ګناه کوي، څوک وړوکی ګناه کوي، څوک څه کوي، دا ټول الله پاک ویني. لیکن په دنیا کې ورته څه نه وایي، ځکه دا دنیا دارالعمل دی، دا د اعمالو چې دی نو هغه کور دی. بعضې وخت کې راټینګ کړي الله پاک د دې لپاره چې انسانانو ته سبق میلاو شي. عمومي طور څه نه وایي. کله چې بیا دربار د آخرت ولګي، څنګه چې محمود غزنوي دغه مجازي بادشاه دی، کله چې دربار ولګو، کله د فیصلو دربار ولګول، هغه ډاکوان یې راوستل، د پانسۍ سزا یې پرې وخېجوله. دغه رنګې اول یې ورته څه نه وویل، دغه رنګې چې کوم حقیقي بادشاه دی په دنیا کې انسان ته هغه څه نه وایي. کله چې د دغه انسان هغه مرګ راشي، د مرګ نه بعد د دغه انسان قیامت صغرا قایم شي یا قیامت کبرا چې کله قایم شي، د هغې نه بعد یو میدان لګي، په هغه میدان کې د حساب کتاب اعمال، هلته چې دی د اعمالو هغه حساب کتاب شروع شي، هلته به چې دی هغه بیا ټول حساب کتاب کېږي، هلته به بیا فیصله کېږي، هلته به د جنت او د جهنم فیصلې چې دی هغه بیا اورولی کېږي. نو په دنیا کې الله پاک چاته څه نه وایي، د دې دا مطلب نه شو چې الله پاک زما اعمال نه ویني.